سلامونه پښتنو، امید لرم چې ټول به جوړ خوشاله حیات باغیم. راځي د کلیپونه را سره واوري، بیا راځي خپل خبرې به کوو. ها غلطه کړله خو زر د دام ویما چې د عالم خوبم په عبادت کې حسابېږي. صحیح ده، او بیا چې سونه ښه سړی نو په هغه پورې هغه عمره غټ شیطان ورپسې. غلطي د انسان نه کېږي، انسان رب العالمین کمزوری شیز پیدا کړی، خو لکه زما دونه حیثیت نشته چې زه په یو عالم پسې خبرې وکړم یا په یو عالم تنقید وکړم. ولې چې عام سړی د عالم د خپو بیزار تم نه رسي، نو په دغه وجه ما په هغه پسې ویډیو نه ده کړ. ولې چې زه ځان د هغو د خپو بیزار قابل نه ګڼم. د عالم دی انسان نه غلطي کېږي، خو زه دې پیجونو والا ته یم. دا تاسو چې کومه نران یی، تاسو چې د عالم په یوه خبره پسې راپاسېدی که نه، اور یو پسې ویډیو وکړه چې عالم دا ویلي دا ویلي. دا کومه خلک چې دې جنکو ته وایي چې خېټه ښکاره کړي. تعریف کوم چې دا سلو وای دا مولانا ولې تومره جذباتي شوی دی چې دې دا خبرې کوي. دا څه وجه ده؟ نه د ماښام ډېرې دا خبرې راځي چې پلار لور ته ملګرو تاسو به دا کلیپونه اورېدلي. دا درې واڼه چې کوم دي، دا د پی ټی آی کسان دي او ډېر مضبوط ورکران دي. تاسو به پخپله د دې خبرې اورېدلي د پی ټی آی په هره جلسه کې، او دا سید ولی شاه خو د بارنګ نه ډېر زیات سپورټ کوي د پی ټی آی. خو بیا هم زه دې درې واڼو ته سلوټ کوم. وجه دا ده چې دوی زموږ د ملا چې څوک قدر کوي که نه، هغو زه د خپو خاورې هم نه یم. بل ما ته خلک وایي یار ته د پی ټی آی خلاف یې، نو هرګز زه د ټولې پی ټی آی خلاف نه یم. په پی ټی آی کې زه د بدو خلکو خلاف یم، د داسې خلکو زه د خپو خاورې هم نه یم. مونږ چاته ګوره دا نه وایو چې تاسو راشئ جمعیت ته مولا ته وټ ورکوئ، نه. مونږ صرف دا خبره کوو چې ګوره کنزل رد بد دا مه کوئ، دا ستاسو تاوان دی، مونږ په تاسو خفه کیږو. لکه چې یو مسلمان ورور ولې خپل تاوان وکړي، د قبر ته ځان عذاب جوړ کړي، مونږ په هغې خفه کیږو. نور در سړی خپل سوچ، در سړی په خپل وخت او په دې نن وخت کې هر سړی ډېر زیات هوښیار دی، چاته لکه د نصیحت ضرورت نشته. خو لکه مونږ صرف دا وایو چې ګوره ټیپ د سیاست تاسو کوئ، خو مولا ته کنزل مه کوئ. بیا هم دغسې ورکران د پی ټی آی زموږ د سر تاجونه دي، مونږ د ټولې پی ټی آی هرګز خلاف نه یو. ستاسو خپل سوچ دی وروره، بس تاسو ته به غخ ښه ښکاري. الله دې وکړي چې ستاسو په خپله په زړونو کې د مولا قدر پیدا شي او مولا ته وټ ورکړي. هغه د الله سره ستاسو معامله ده، هغې کې مونږ ګوتې نه وهو. خو مونږ صرف دغه وو چې زموږ د مولا قدر وکړي، مونږ به ستاسو د مشرانو قدر وکړو. چې په چا کې لږ غونده کې عقلي که نه، هغه به کله هم په مولا باندې تور ونه لګوي، رد ونه لګوي. ولې چې مولا چې کوم دی، هغه د نبي صلی الله علیه وسلم وارث دی. که هغه ګناهګار یې او که نیکعمل یې، هغه سره به حساب کتاب پروردګار کوي، پروردګار شته دی. ما او تا له دا حق نشته چې ما او تا په مولا راپاڅو، په هغه تنقید وکړو. زه اوس څه شی یم یار؟ ما ته دعای قنوت نه دی یار، نو زه راشم مولا پورې کنځل او رد بد. نو ډېره د افسوس خبره زه ټیک ده که یو مولا راشي په مولا تنقید وکړي، نو خبره ختمه. خو چې یو عام سړی راپاڅي په مولا تنقید وکړي او هغه ته سپکې سپورې، نو دا بیا برداشت کولی نه شو. نو بیا هم درته وایم ملګرو چې مونږ هرګز د هغه چا خلاف نه یو څوک چې د مولا قدر کوي، بلکې د هغه خلکو خلاف یو څوک چې وټ خو عمران خان ته ورکوي، مولا ته وټ هم نه ورکوي، بیا هم په مولا پسې کنزل کوي. لکه ګوره ټیک ده که زه مولا په باندې رد وکړم، نیوکه پرې وکړم، زما اوسه حق دی، ما ورته وټ ورکړی دی، ته خو وټ هم نه ورکوې، بیا هم په مولا نیوکه کوې. لکه دا ستا حق نه دی او ما ته هم دا حق نشته یار چې زه په مولا نیوکه وکړم.